سلام ستړي مشئ درنو لیدونکو نن چهارشنبه د 1402 لمریز کال د مرغومي نهمه چې د 2023 زیږدیز کال د نومبر 19 سره برابره ده. دا اوتمنځی نیوز دی او تاسې د 7 بجو خبري ټولګه ګورئ. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره ټکي. د افغانستان په شمال کې د ډبرو سکرو په عاید کې 50 سلنه زیاتوالی راغلی دی. امریکایي سرچینې وایي چې امریکا متحده ایالات اوکراین ته څه د باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت پوځي تجهیزاتو ته تیاری نیسي. د فلسطیني ادارې مشر محمود عباس سه شنبې په ورځ اسرائیل په لویدیځه غاړه کې د تاوتریخوالي په زیاتولو تورن کړ. د اولمپیک نړیوالې کمیټې پرون یو ځل بیا ټینګار وکړ چې په نړیوالو سپورټي لوبو کې د اوکراین او روسیې پر ګډون د بندیز په اړه مذاکرات ناشوني دي. د افغانستان په شمال کې د ډبرو سکرو په عاید کې 50 سلنه زیاتوالی راغلی دی. مسؤلین وایي چې د تیر کال په پرتله سږکاني کال په لومړیو 6 میاشتو کې څه د باندې 600 میلیونه ډالر عاید ترلاسه شوی دی. د افغانستان په شمال کې د ډبرو سکرو په عاید کې 50 سلنه زیاتوالی راغلی. په بغلان ولایت کې د شمال د ډبرو سکرو د تصدۍ مسؤلین وایي چې د دوی د بېساري هڅو په ترڅ کې د تصدۍ عواید د تیر کال په پرتله 50 سلنه ډیر شوي او لا هلې ځلې روانې دي څو نور هم د دې تصدۍ عواید زیات شي. د شمال د ډبرو سکرو د تصدۍ رئیس مولوي عبدالله حمید وایي چې د روان کال په تیرو 6 میاشتو کې د شمال د ډبرو سکرو تصدۍ څه د باندې 600 میلیونه ډالر عواید راټول او د حکومت خزانې ته یې سپارلي دي. حامد زیاتوي چې د روان کال د لومړیو 6 میاشتو عوایدو ته په کتو د تیر کال په پرتله 50 سلنه زیاتوالی ښیي او لا هڅې روانې دي څو نور هم عواید زیات شي. د شمال د ډبرو سکرو د تصدۍ کارکوونکي غلام سخي او محمد انور وایي چې د شمال د ډبرو سکرو او دغه د کرکر د سکرو په کان کې د تیرو وختونو په پرتله کاري اسانتیاوې رامنځته شوي او دوی په فني ډول په ډاډه زړه باندې سکاره استخراج کوي. دغه کارکوونکي وایي چې د اسلامي اماراتو د حاکمیت وړاندې به دوی ډیر کله کان د تګ او راتګ پر مهال له امنیتي ستونزو سره مخ کېدل. امریکایي سرچینې وایي چې متحده ایالات اوکراین سره څه د باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت پوځي تجهیزاتو ته تیاری نیسي. دوو امریکایي سرچینو پرون ریټرز خبري اژانس ته وویل چې دغه مرستې به په راتلونکې اونۍ کې اعلان شي. امریکایي سرچینې وایي چې متحده ایالات اوکراین ته څه د باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت د پوځي تجهیزاتو استولو ته تیاری نیسي. دوو امریکایي چارواکو پرون ریټرز خبري اژانس ته وویل په دې تجهیزاتو کې به د لومړي ځل لپاره تر پخوانیو هغو د اوږده واټن ویشتونکي توغندي او نورې وسلې او مهمات شامل وي. دوی ویلي تمه ده چې امریکا به دا مرسته په روانه اونۍ کې اعلان کړي. د دوی په وینا د پوځي مرستو په دې بسته کې د توغندیو ضد پاتریوت سیستم د ملاتړ پرزې په لوړ دقت سره رهبري کېدونکي مهمات او د ټانک ضد جاولین ډله توغندي هم شامل دي. د یو چارواکي په وینا د دې مرستو لومړۍ جوپه به د امریکا د اوسني دولتي وسلتونو پر ځای له صنعتي سکتور څخه واستول شي. د فلسطیني ادارې مشر محمود عباس د سه شنبې په ورځ اسرائیل په لویدیځه غاړه کې د تاوتریخوالي په زیاتولو تورن کړ. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د اسرائیل او فلسطین ترمنځ مرګونې جګړې رامنځته کېږي چې دواړو خواو ته مالي او ځاني تلفات اوړي. د فلسطیني ادارې مشر محمود عباس د سه شنبې په ورځ اسرائیل په لویدیځه غاړه کې د تاوتریخوالي په زیاتولو تورن کړ. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا د متحدو ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن له دواړو لوریو د کرارۍ غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې واشنګټن د دواړو لوریو ترمنځ د لانجې حل ته ژمن دی. د فلسطیني ادارې مشر عباس د اسرائیل د ټولو یو اړخیزو اقداماتو د بندېدو غوښتنه وکړه چې د ده په وینا د لاسلیک شویو موافقو او نړیوال قانون خلاف دي. هغه د فلسطینیانو هغه پخوانۍ غوښتنه بیا تکرار کړه چې اسرائیل دې خپل اشغال پای ته ورسوي. په وروستیو کې په سیمه کې بیا تاوتریخوالی زیات شوی چې دې مسئلې اندېښنې ولاړې کړي دي. د اولمپیک نړیوالې کمیټې پرون ټینګار وکړ چې په نړیوالو سپورټي لوبو کې د روسیې او اوکراین پر ګډون د بندیز په اړه مذاکرات ناشوني دي. د اولمپیک نړیوالې کمیټې پرون یو ځل بیا ټینګار وکړ چې په نړیوالو سپورټي لوبو کې د روسیې او اوکراین پر ګډون د بندیز په اړه مذاکرات ناشوني دي. د اولمپیک نړیوالې کمیټې پر اوکراین د روسیې له یرغل وروسته د روسیې او د روسیې د متحد بیلاروس په سپورټ بندیز ولګاوه.
د لګېدلي بندیز له مخې د دې دوو هیوادونو ورزشکاران په لوبو کې د خپلو هیوادونو تر بیرغ لاندې د ګډون اجازه نه لري. د دې مخکې د روسیې د اولمپیک د کمیټې مشر ویلي وو باید له هغو لوبغاړو سره چې د روسیې استازیتوب کوي د نورو هیوادونو پرتله د جلا شرایطو په اساس چلند ونه شي. دا په داسې حال کې ده چې په پاریس کې د 2024 کال په اولمپیک لوبو کې د روسیې لوبغاړو د احتمالي ګډون په اړه ګنګوسې په زیاتېدو دي. خو د اولمپیک د نړیوالې کمیټې وایند پرون وویل په دې لوبو کې د روسیې او بیلاروس د لوبغاړو د ګډون په اړه مذاکرات امکان نه لري. دا و 2 بجو خبري ټولګه چې ما کپتان جان منځي د خپلو تخنیکي همکارانو پر مټ وړاندې کړه. تر بیا ښې چارې الله مو بل شه.